پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹے کی جناگہ کم کٹ پرو تو نو پاغی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا سملہ ولے شو او بیا خلکو تا اعلان شو چی ڈلی ڈلی رازی او پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا جنازی منز کوئی او امامتی پا کی چانے دکڑی ہر سڑی بزان لے دا جنازی منز کو اکثر عوام دا تپوس کی منگ دا تپوس دیر شوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا جنازی منز چاہ کروئے یعنی امام سوک نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جنازی کی یو کس امام شوئے ندے بلکہ خلق با ڈلی ڈلی راتلو او منز با کیدو سمرا چی پا کوٹا کی با راتلو بیا با وطو بیا با نور راتلو بیا با وطو دی طریقی سر تردی چی بیا زنانم رالی ما شمانانم رالو او دیسی طول مومنانو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اگا وقت کی جکمو اگوی دا جنازی منز کرے دی بعض امولیانو پا تقریر کی دا خبر کردی دا چی اللہ وی اول جنازی لراغلو نو دا منگرد خبر دا او پا دی کی دا اللہ گستاخی دا او پا دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی دا ذکر چی دا دی خبری سند اصل نسل نیشتی دا سب دی دا پارا بیانی چی عوام وجڑی گی او عوام سیپتو کی چی سمر تکڑا مولا دی او سمر خیست خبری کئی دا قصہ گو مولیان او مقررین زمان پا ملک کی ورست روز زیادی نسوک پا ممبر بانی دا دروغ قصی بیانی سوک پا فیس بک باندی دا دروغ و سوابون بیانی او سوک پا ٹک ٹاک کی لگیا دی فتوی ورکی مختصر او طول یا اکثر دا زان نلگیا دی او بے سند خبری بیانی عوام خود دیتا نگور عوام خوبی چی آرسول گیر شاگول لی چی گیر دا مولا دی چی پٹکی پا سر دی دا مولا دی او چی دا دین خبر کئی دا مولا دی چی دا دین خبر کئی نوی دے مولا دی نو ما یو پیر یو خبر ذکر کرده و چی یو ذکر چا مانا تا پوست کرده و پا سوالات و جواباتو که جدا ذکر شده و کنه ما ویلو دا اغی جواب مانور کرده جدا ذکر نیشتی دا پا موضوعی روایت کراغله بیا یو کس ما سر رابطه و کرده جدا خو یو ملاوی چشتی یو دا دیسی یو دا دا ما ایتا ما اتا دا دا مریسی بیان رو لیگا زرده خبر وارم آخر ده کم زین دلیل پا دی بانده ورکی زکر جدی بارا گی جی کم روایت منگ تا معلوم ده خو من گلت روایت خود ده کم زین ده ثابتی تا ما تراولی گی که دیشی دیسی روایتی جده تا معلومی ما تا نی معلوم نو منگو الحمدللہ آغا خلق نیو جی مخفل بانده ولاری و تعصب کو و صرف زمان مذہب و زمان امام و زمان مولا و زمان کتاب منگ ده قصو والا نیو ندور مع الحق حیث دار ندور مع الدلیل حیث دار دلیل چی کم طرف تتاویگی منگو سر تاویگو حق چی کم طرف تتاویگی منگو سر تاویگو ناغمہ تا دیو کس بیان راولیگو چی دا عوام چی ہوئی پلانے شن امی دے اگر شن امیو کو صرف گیرے دا مزدارا او پٹکے پسر کرے دے زن تا موبیل نوالے دا او یو ذکر دے او باقی با دی دوم دوم را سوابون دی او دلیل دلیل وورا بزرگانو نمانگ دا خبر آوری دلی دا جواب کی ما آغت داوی ما گورا چی کلم یو علم او یو دیس انسان چی آغا پا مسئلہ باندی پوہی آغا مسئلہ بیان کی دا دپا دی مسئلہ باندی ردوم دا دلی لیول کس کولیشی آغا بیانولیشی چی او دا کمزوری دا دا سید دا خود نلی چی ار سڑے برا پاسی ورا دونا با کئی یو سڑے دے آگا علم و سردے پا مسئلہ بندی پوئی گی او یو سڑے دے مدرسی پا شاہ ندے تلے او دے را پاسی را دونا کئی پا دا بندی او عوام دلے اعتبار ورکے او گروی دے پی رد کردے دے دا ہر چا اختلاف لے اعتبار ام نہیں گورے دا ہر چا اختلاف لے اعتبار نہیں اولین خبر دے دوی مای آگا سر سد دلیل ہے تماتو آگا بیانی میں مطلب دا چھو چھے ہر خبر چھے بیانی گی دا بسی ہے تیسے خودی رہے خبری بیانی گی تا بسی چھے بیان شو بس دا برا گی نو دا کشان زنگو پاکستان کی دا مشہوری و مقرر دی آگا دا قصہ کڑی ہو چھے اللہ وی دا پیغمبر جنازی را اخبر را گی او سوال دا دی سا دا قصہ خواہ من گڑت تا خود دوم را دا زوان زوے بگی سوکنی چھے تا پوستی ہو کی دا باز د امعاتی جوڑ شوی بس لکا پا مرے کی دا مولی سے پٹا چھولی
پخپل مری کی د مولی سی پټا چولو مولی سی بل لاس کی ورکړی وی چې تم کم طرف ته تاوی هغه طرف ته می تواز ته به نه غږ نه کو یو کس به سره پاسې دی لوي چې یو خو ما ته دې حواله وکړ دوی مولی سی جنازه دی ته وی چې دې کی سپارش کی الله ته چې الله وی بکا نو الله سره جنازه کی بده باندې بخون کے ذات سوک دے اخو اللہ دے خواہ دے پیغمبر ببارک او جنازہ سنگا دا چی مقامی اوچھے تھی درجی اوچھے تھی شی او زکر منگ دا اللہ دے پیغمبر دا پارا دا ازان نباد وسیلہ مقام وارو چینی اللہ اوچھت مقام والا ورک دا جنازم دے دا پارا دے چی اللہ والا اوچھت مقام ورک دا عزتون والا خڑی رک نو دقا عزتون ورکون کے ذات اللہ دے بیا اللہ راغے والعیاذ باللہ نوچہ اللہ راغے دا خود اللہ ذات دا مخلوق لاندی شو لپاس بھی دا مسیح نبوی چت شو اسمان شو دا سا خبری دا من گڑتا و بے اصلا و بے دلیل خبری دا طول نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی جنازہ پا دی طریقے سر شیوی چی کسان براتلو ہر یو کس بزان زان لے جنازہ کولا و بے بتلو علماء دا غی وجہ ذکر کردی دا وجہ دادا چی بدو بانی یو کسولی نہیں امام کی دو یو وجہ دادے چی ہر سڑے مباشر پا پیغمبر بانی جنازے ہو کی ذکر چی دے دا اگر امتی دے نو دبل پا امامتی کیولی جنازے کے خود چی دے ڈائریک پا پیغمبر بانی جنازے ہو کی دوی میں وجہ بعض علماء دا ذکر کردے دے چی دا ندی مناسب چی پیغمبر مغیر تو پروتا یو کس دی یو کس دی امام کی دوی میں وجہ بعض علماء دا ذکر کردے دے چی دا منس پی ڈی روشی دا منس پی دیروشی جنازہ پی سوسو پی یہ ہر سڑے یو جنازہ کے نو سمر صحابہ کرامو چی منس کرے دا ٹولی صحابی دمر جنازہ پا غبندی دمر پیری دا جنازی منس پی شوی نو چی دا مقام خو چچ درشان کچھت یو امامی او اگر مخیتش او خلق بسی ودری گی نو دی کوٹے کی دمر زینی شبت بسی سمر خلق ودری بیا بہار بسلو یا دنیا بولاری دوی تا دا آواز رسی دا دم گراندی مزک مناسب داری چی خلق رازی ٹولگی ٹولگی رازی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور تا ورنن اوزی دا اگر کوٹی تا جنازہ کی بیوزی نور رازی اوزی بیا رازی دکا شان دا فائدہ بکوی شو چی زنانو تا موقع ملاو شو زنانو پری تر دی چی ما شمانانو تا هم موقع اگو ملاو شو نو طولو پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنی جنازی منس کرے وینزی اگوی تم موقع ملاو شوا مریان غلامان چی کمو اگوی تم موقع ملاو شوا طول با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی جنازی منز کردی